السلام علیکم. په دې هیله چې ټول به روغ جوړ او صحتمند اوسئ. ملګرو په نوې ویډیو کې تاسو ته طریقه ښیم لکه څنګه چې ما تاسو ته یادونه کړې وه چې انشاءالله چې کوم AI ویډیوز موږ جوړو په هغې کې چې کومه ویډیو دا موږ یا یوټیوب یا ټیک ټاک ته اپلوډ کوو د هغې صحیح طریقه کومه ده. باید دغه ویډیو موږ په کومې طریقې سره خپل یوټیوب چینل یا هم ټیک ټاک اکاونټ ته اپلوډ کړو. یعنی دا هم یو ډېر ضروري پوینټ ده. کله چې موږ په AI کې ویډیو جوړ کړو هغه په کومې طریقې سره موږ خپل یوټیوب چینل یا ټیک ټاک اکاونټ ته اپلوډ کولی شو. زما مقصد همدا دی چې تاسو ته په نوې ویډیو کې صرف دغه طریقه وښیم چې خپله ویډیو کله تاسو په AI کې ایډیټ کوئ جوړه کوئ. ما تاسو ته د AI په اړه مکمل ویډیوګانې جوړې کړي دي زیاتره چې مثال تاسو AI شارټ ویډیو څنګه جوړولی شئ، کایډز دپاره اسلامک نچ باندې یا هم کارټون یا کیټس په دغه باندې تاسو AI ویډیوز جوړولی شئ، هغه خپل یوټیوب یا ټیک ټاک اکاونټ ته اپلوډ کولی شئ او خپل ویډیو وایرل کولی شي ځکه دا ویډیو ډېر زیات وایرل کیږي او ډېر زیات ویوز پرې راځي. نو باید تاسو په صحیح طریقې سره اپلوډ هم کوئ. داسې نه ده چې تاسو ویډیو جوړه کړله او بس صرف یې اپلوډ کړئ هغې باندې بیا ویوز دومره نه راځي. که چېرته موږ په صحیح طریقې سره اپلوډ کړو نو انشاءالله ښه ریزلټ به ورکوي هم په یوټیوب او هم په ټیک ټاک کې. نو باید د ویډیو د اپلوډ کولو طریقه موږ زده کړو چې په کومې طریقې سره موږ AI ویډیو خپل یوټیوب او ټیک ټاک اکاونټ ته اپلوډ کړو. د AI په اړه ما مکمل کورس تاسو ته پیل کړی دا زما په یوټیوب چینل کې. تاسو AI اټومیشن کورس کتلی شئ، پلی لیست ده، په هغه پلی لیست کې به تاسو ټولې ویډیوز کتلی شئ. انشاءالله نورې به ورته اپلوډ کوم چې څومره معلومات وي تاسو سره په AI باندې اټومیشن کې هغه ټول هلته شیر کوم. که چېرته نوي یې تر اوسه پورې زموږ یوټیوب چینل مو نوي سبسکرایب کړی ضرور یې در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ، نوټیفیکیشن هم در سره آن کړئ، ملګرو سره ویډیو شیر کړئ تر څو هغوی هم په دې هر څه باندې پوه شي. موبایل سکرین ته ورځو او مکمل طریقه ګورو چې په کومې طریقې سره موږ کولی شو AI ویډیوز چې کله تاسو جوړه کوئ ایډیټ یې کوئ په کومې طریقې سره تاسو خپل یوټیوب چینل او ټیک ټاک اکاونټ ته اپلوډ کولی شئ. موبایل سکرین کې مکمل طریقه ګورو. ها ملګرو راځم موبایل سکرین ته او دلته تر ټولو مخکې موږ راځو یوټیوب ته. یوټیوب ته چې کله راغئ دلته به خپل هغه چینل ستاسو لوګین وي چې کوم ته تاسو ویډیو اپلوډ کول غواړئ دلته به پلس آیکن باندې اوکې وکئ. ویډیو اپلوډ کول خو ډېر اسانه دي. صحیح ده، پلس باندې چې اوکې وکړو لاندې ګورئ شارټ ویډیو موږ اپلوډ کوو نو دلته به شارټ انتخاب کړئ. 3 دقیقو نه 3 منټه نه چې ویډیو کمه وي هغه شارټ وي. بیا به هغه اپشن باندې اوکې وکړئ. تاسو به خپل ګیلرۍ څخه هغه ویډیو راواخلئ کومه چې تاسو اپلوډ کول غواړئ. ما ویډیو ایډیټ کړې ده CapCut کې روان اخیسته. نیکسټ باندې به اوکې وکړئ دلته لاندې. کله چې نیکسټ باندې اوکې وکړم ملګرو نو په دې ځای کې ستاسو ویډیو دلته راواخیستل شوه. دې ویډیو کې ما وایس نه ده اضافه کړی، یعنې هغه دې باندې هېڅ هم نه دي لګېدلي بغیر د وایس یعنې او هېڅ میوزیک هېڅ هم پرې نه دي لګېدلي. دلته مې ډن باندې اوکې وکړه. صحیح ده، میوزیک دلته موږ د یوټیوب د شارټ نه راخلو ورته. صحیح ده، کم وایرل میوزیک دي کوم چې زیات وایرل دي دلته ګورئ ایډ ساوند باندې به اوکې وکئ. بیا کله چې ایډ ساوند باندې اوکې وکړه دلته به تاسو یو داسې هغه سرچ کوئ په اسلامک وایسونه دي. مثال دلته وګورئ حسبي ربي به تاسو ولیکئ. په دې وایس کې یو وایس ده چې هغه ډېر وایرل ده او ډېر زیات شارټس پرې جوړ شوي دي نو هغې ویوز زیات راځي. لاندې به ګوشئ او لاندې به ګورئ چې کوم باندې زیات شارټ جوړ شوي دا وګورئ 315 کې یعنی 200 یا 315 کې شارټس په دې باندې جوړ شوي دی وایس باندې. صحیح ده، نو دغسې وایرل وایس به تاسو لګوئ. زه بل ګورم ملګرو. صحیح ده، نو دې کې اوس زه دلته یو بل وایس ګورم چې هغې باندې زیات شارټ جوړ شوي شارټ ویډیوګانې زیاتې وي جوړې شوي. دا وګورئ حسبي ربي جل الله ریمیکس. دلته وګورئ دا ځان سره فیورټ کې ایډ کولی هم شئ په دې بټن باندې. صحیح ده، تاسو سره به په فیورټ کې ایډ شي په اسانۍ سره. بل دفعې ته چې کله تاسو یوز کوئ دا ساوند تاسو راخیستلی شئ. نو دلته وګورئ تقریبا دې باندې هم 232 کې شارټس جوړ شوي دي. نو زه غواړم چې همدا ساوند پرې ولګوم. دلته خوا کې ګورئ په دې اراو باندې به اوکې وکئ. کله چې دې باندې اوکې وکړله ډایرکټ ستاسو په ویډیو باندې همدغه اواز هلته لګېږي. صحیح ده، نو دلته وګورئ ملګرو زموږ په ویډیو خو به دا اواز دلته ولګېږي خو که چېرته په دې ساوند کې دلته به دې ټیک مارک باندې اوکې وکئ دلته به ګورئ تاسو ویډیو به پلی شي اواز سره. که چېرته فرق وکړي پاس سر کې ګورئ دې اپشن باندې به اوکې وکئ. غواړئ چې دا تاسو دا وایس کټ کړئ مثال که نه نو دلته تاسو کټ کولی هم شئ خپل سپیسیفیک ځای ته راخیستلی شئ. ښه کله چې هر څه برابر کړو دغسې نو لاندې ګورئ ملګرو دلته تاسو ته د نیکسټ بټن درکول کېږي. ګورئ وایس به چک کوئ چې ښه صحیح شو برابر شو نو هغې نه وروسته به تاسو بیا دلته لاندې وګورئ نیکسټ باندې به اوکې وکړئ. زه وایم چې بس بالکل وایس اوس سیټ شولو نیکسټ باندې اوکې وکړم. ګورئ نیکسټ باندې به اوکې وکړئ. ستاسو په دغه شارټ ویډیو باندې وایس ولګېدلو. دې نه وروسته پاس ګورئ د پنسل آیکن باندې به اوکې وکړئ. دلته به خپل تاسو د کور دې ته سیټ کړئ. ښه په دې پنسل آیکن باندې اوکې وکړئ تاسو د ویډیو باندې. کله چې ویډیو نه وي پلی شوي په شارټ کې به یوټیوب کې خلکو ته داسې معلومیږي اوس داسې ده که نه نو تاسو به په دې ویډیو کې هغه ځای انتخاب کړئ کوم چې تاسو په دې باندې کور باندې لګول غواړئ. یعنې چا چې پلی کړي نه وي هغوی ته به په یوټیوب کې کوم ځای مثال ښکاري د دې ویډیو نو تاسو به هغه ځای ورته انتخاب کړئ. زه غواړم چې په دې ځای باندې دا د کور زه دا ورته سیټ کوم. چا چې ویډیو نه وي پلی کړي نو پلی کول نو مخکې به یعنې یو کلیکیبل راځي. صحیح ده،
ویډیو کې به ښځه یې وګورئ هغه به انتخاب کوي چې زیات کسان کلیک کړي چې دا مې انتخاب کړ دلته به خپل ټایټل ورته ولیکئ مثال زه ورته هغه چې کوم د دې وایس ته مثال هغه ورته لیکم حسبي ربي جل الله صحیح ده او هغې نه وروسته دې سره خپل هیشټګ دي چې هغه هم ډېره مرسته کوي په ویوز کې ملګرو صحیح ده مکمل سټیپونه درته ښیم صحیح ده کوشش وکړئ ویډیو تر پای وګورئ ویډیو به حتما اوږدېږي ځکه چې سټیپ بای سټیپ طریقه درته ښیم دلته به ټایټل ورته ورکوئ تاسو دا ټایټل هم ورته لیکلی شئ مثال بیسټ ایډیټ فار مسلمز صحیح ده دغسې یو ټایټل به ورکوئ یا به د دې وایس خپل نوم ولیکئ نو دې نه وروسته به ملګرو تاسو دلته هیشټګ ورکوئ هیش به ولیکئ یا به هیش سره ولیکئ شارټ بل به هیشټګ به ورکوي وبلیکئ مثال شارټ ویډیو بل هیشټګ به ولیکئ مثال شارټ فیډ به دغسې بل هیشټګ مثال اسلامیک صحیح ده بل هیشټګ مسلم دغسې هیشټګ به تاسو په دې ټایټل کې مو سره اضافه کوئ دا وګورئ ما سره اضافه کړئ تر 100 پورې دلته مثال ټایټل موږ لیکلی شو 100 نه زیات ورډز موږ دلته نشو لیکلی صحیح ده کله چې مثال دغسې هیشټګ یې مو سره ورکړئ دا چې کومې زیات ویډیوز پې جوړي تاسو کتلی شئ په میلیون کې دي صحیح ده شارټس هیشټګ چې ده په بیلیون کې ده دغه ډول سره بیا لاندې ګورئ ویزیبیلیټي به تاسو همداسې انلیسټډ کې پرېږدئ صحیح ده اوس یې موږ نه پبلش کوو لاندې ګورئ اودینس کې به تاسو ملګرو نو اټ از ناٹ میډ فار کایډز به انتخاب کوئ صحیح ده اټ از ناٹ میډ فار کایډز یعنې دا ویډیو زموږ د ماشومانو دپاره نه ده که چېرته موږ یس اټ از میډ فار کایډ انتخاب کړو دا بیا صرف ماشومانو ته ښودل کېږي نو اټ از ناٹ میډ فار کایډ او لاندې ګورئ نو یعنې 18 عمر نه کم کسان یې باید ونه ګوري هغه به هم نه ورته انتخابوي صحیح ده دلته وګورئ ملګرو ریلیټډ ویډیو کې تاسو اوس ویډیو نشئ انتخابولی چې کله چینل لږ مخکې لاړ شي بیا لانګ ویډیو هم ورته انتخابولی شئ دا به تاسو الاو ورته پرېږدئ ایډ پیډ پروموشن به تاسو نو انتخاب کوئ صحیح ده پیډ پروموشن ویډیو نه ده نو دا به موږ نو انتخاب کوو هغې نه لاندې ګورئ ملګرو نو دلته الټریټ کانټینټ ګورئ په دې به اوکې وکړئ دا به تاسو یس انتخاب کوئ کله چې ستاسو ویډیو په اے آی باندې جوړه شوي نو دلته به تاسو یس ورته انتخابوئ صحیح ده ځکه موږ ویډیو په اے آی جوړه شوې ده کمنټ به آن پرېږدئ او اپلوډ شارټ باندې به اوکې وکړئ دلته سی ویډیو باندې کتلی شئ خپل ستاسو چینل ته وړي هلته ویډیو کتلی شئ اپلوډینګ به رواني صحیح ده ویډیو زموږ په انلیسټډ کې اپلوډ شوله موږ دا په صحیح وخت کې بیا پبلش کوو صحیح ده اوس به راشئ وای ټي سټوډیو ته او په خپل یوټیوب سټوډیو کې به تاسو همدغه چینل لاګین کوئ تاسو ګورئ چې کوم باندې تاسو ویډیو اپلوډ روان کړی و دلته کتلی شئ ملګرو کله چې تاسو ویډیو اپلوډ شي تاسو د په سټوډیو کې انالیټکس کتلی شئ دغه ویډیو د ملګرو تاسو کتلی شئ څومره ښه ویوز پرې روان دي اوس مثال داسې نه ده ملګرو چې هره ویډیو وایرل کېږي یو ویډیو به وایرل کېږي یو به نه وایرل کېږي صحیح ده خو کوشش کوئ چې ورځې تقریبا تاسو 3 ویډیوګانې هم شارټ اپلوډ کړئ صحیح ده نو هماغومره کې به چانسز وي چې مثال ستاسو به یوه ویډیو وایرل شي دوه به وایرل نه شي یا به دوه وایرل شي یوه به پاتې شي نو کوشش کوئ چې څومره زیات شارټ ویډیو اپلوډ کولی شي ځکه په ای آی کې اسانۍ سره جوړېږي وخت نه نیسي تاسو کتلی شئ چې کوم هیوادونه زیات کتل شوي دي مثال صحیح ده نو دغسې دې باندې زیات ویوز د نورو هیوادونو راځي ما تاسو ته ویلي دلته ګورئ کانټینټ ته به راشئ کله چې کانټینټ ته راغلی ستاسو ویډیو ګورئ اپلوډینګ به رواني موږ په یوټیوب کې اپلوډ روان کړی ده دلته به اوکې وکړئ بیا پاس سر کې پنسل آیکن باندې اوکې وکړئ دلته یو څه سیټینګ دي اوس به موږ دا کوو دغه ټایټل به یې کاپي کوئ او په ډسکرپشن کې ګورئ دلته به ایډ ډسکرپشن کې دا ټایټل ورته پیسټ کړئ او دې نه به تاسو دا هیشټګ یې دغسې لاندې سپیس سره بوځئ په دې طریقې سره به تاسو دا هیشټګ هم دې سره اضافه کوئ ټایټل به همغسې پرېږدئ او لاندې به هیشټګ یې مو سره دې ډول سره ایډ کوئ او یو څو هیشټګ یې نور ورسره اضافه کول غواړئ مو سره اضافه یې کوئ صحیح ده کوم چې وایرل هیشټګ وي هغې نه وروسته ملګرو تاسو لاندې دې ته یو څو کیورډز هم راواخلئ کیورډز یې ملګرو تاسو په اسانۍ سره کولی شئ دې لینک به ما تاسو ته هم دې ویډیو په ډسکرپشن کې لینک درکړی ټلیګرام چینل کې هم دې ویډیو لاندې به لینک وي اوکې به وکړئ تاسو ټکس جنریټر دې ویب سایټ ته وراشئ او دلته ملګرو تاسو په دې ځای کې وګورئ ټاک او یوټیوب لپاره کیورډز انتخابولی شئ نو زه به یوټیوب انتخاب کوم دلته ګورئ په انټر یور نیکسټ یوټیوب کیورډ دې باندې به زه ورته ولیکم اسلامک ویډیو ده زما دا ورته لیکم سرچ باندې اوکې کوم ګورئ ماته ډېرې کیورډز راغلي دلته نو دا زیات خلک سرچ کوي په دې خاطر دې نه موږ دا کوم تاسو خوښ نه وي هغه کراس باندې اوکې کوئ کاپي ټکس باندې اوکې وکړئ کله چې تاسو کاپي کوئ دا ټول تاسو سره کاپي شي او دلته لاندې به ورته پیسټ کړئ کله چې دا پیسټ کړئ ملګرو دې کې خوا کامه به لرې کوئ او سپیس انډر یعنې بل لاین ته به کوزېږئ کامه به لرې کوئ او بل لاین ته به کوزېږئ نو په دې ترتیب سره به ټولو نه کامې لرې کړئ منځ کې د کامه چې ورکړئ دا به لرې کوئ او سپیس به ورکوئ لاندې بل لاین ته به بوځئ چې کوم هم خوښ نه وي هغه به ترې ریموو کړئ صحیح ده نو دې ډول سره به ډسکرپشن سیټ کړئ ورته کله چې ډسکرپشن کې دغه کیورډز هم اضافه کړلې دا ملګرو په سرچ کې بیا زیات راځي چې څوک چې سرچ کوي په یوټیوب کې نو ستاسو ویډیو به ورته راځي پلی لیسټ کې اضافه کوئ هغه ستاسو خپله خوښه بیا مور ګورئ دلته ټکس باندې به اوکې وکړئ ایډ ټکس باندې به بیا وکړئ او په دې ځای کې هم تاسو همدغسې ټکسونه ورته اضافه کولی شئ زه ورته لیکم شارټ بیا به کامه پسې واچوئ بیا ورته لیکم مثال شارټس بیا پسې کامه اضافه کوم شارټ ویډیو شارټ فیډ او مثال اسلامک ویډیو وایرل یا دغسې ویډیوګانې چې کوم ټکسونه دي چې کوم زیات سرچ کېږي هغه به دلته ورته اضافه کوئ هغې وروسته به بیک راشئ ملګرو دا دواړه به تاسو چیک مارک کوئ شو او هاو صحیح ده په کیټګري کې تاسو مثال ایجوکیشن کیټګري ورته انتخاب کوئ دې وروسته به ملګرو ګورئ دا دواړه به تاسو الاو انتخاب کوئ او شو هاو مینی ویورز دا به هم تاسو
چیک مارک او سیو باندې به اوکې وکړئ کله دا تاسو سیو شو ویډیو اوسه پورې موږ نه د پبلش کړی ملګرو وګورئ په انلیسټډ کې ده ویزیبিলিټي وګورئ انلیسټډ کې ده کله چې صحیح وخت مثال کوشش کوئ تاسو کو یوټیوب ته ویډیو اپلوډ کوئ کې ټیک ټاک ته وي ماغوستن ټیم کې اپلوډ کوئ ځکه موږ انټرنیشنل ویوز غواړو صحیح ده 9 بجو 10 بجو کې تاسو دغه وخت کې بیا راځئ دلته ګورئ انلیسټډ ته راځئ پبلک باندې اوکې کوئ او بیرته بیک راځئ سیف باندې اوکې کوئ نو که تاسو هر وخت غواړئ دا ویډیو بس تاسو پبلش کیږي تاسو سبسکرایبر ته به نوټیفیکیشن ورځي او هغې نه وروسته بیا تاسو ویډیو خلک کتلی شي چې کله تاسو پبلش کړئ تر څو پورې چې انلیسټډ وي تاسو ویډیو هیڅوک هم نشي کتلی تر څو پورې چې تاسو پبلش کړي نه وي صحیح ده هر وخت چې تاسو وغواړئ بیا پبلش کړئ نو ما اوس پرېښودله ما غوښتنې بیا پبلش کوم نور سیټینګ هر څه موږ وکړو اوس راځو ټیک ټاک ته به راشئ ملګرو په ټیک ټاک کې تاسو په مغه ډول سره زه ځم یوټیوب نه مغه چې کوم ټایټل ما ورکړی هغه کاپي کوم کله چې ټایټل کاپي کو بیرته راځم ټیک ټاک ته او دغه ویډیو زه اوس ټیک ټاک ته اپلوډ کوم صحیح ده په ای آی کې ما جوړه کړې ده ټیک ټاک اکاونټ ته راغلم دلته ګورئ ټیک ټاک اکاونټ ته چې کله راغلی د لاندې ګورئ د پلس آیکن ده چې کله تاسو ویډیو اپلوډ کوئ په ټیک ټاک کې دا زما د یو کې یونایټډ کینګډم اکاونټ ده مثال دلته پلس باندې اوکې کوم کله چې پلس آیکن باندې اوکې وکړه دلته ګورئ موږ اوس ویډیو اپلوډ کوو دلته خوا کې ورسره ګورئ دغه ګیلري ته تاسو وړي په ګیلري کې ما سره ویډیو ده دې ویډیو باندې ما ساوند لګولی ده مغه د یوټیوب والا په ټیک ټاک کې تاسو خپل وایرل ساوند راغیستلی شئ نیکسټ باندې اوکې کوم دلته ګورئ ملګرو بیا ایډ ساوند باندې اوکې وکړئ د دې دپاره هم تاسو داسې وایرل ساوند کتلی شئ اسلامک ساوند سرچ کوئ هر رقم راغیستلی شئ نیکسټ باندې اوکې وکړئ دلته ګورئ ایډیټ کور هماغه ډول سره دلته هم تاسو کور ورته ایډیټ کړئ لکه څنګه چې موږ په یوټیوب کې کور ورته ولګولو هماغه ځای زه دلته هم په کور کې ورته لګوم او سیف باندې اوکې کوم د پلی کولو نه مخکې خلکو ته مثال دغسې معلومیږي بیا دلته په ټایټل کې هماغه ټایټل ورته پیسټ کوم او ځینې کیورډز دي چې هغه د یوټیوب دي دا به ترې لرې کړم او د ټیک ټاک په مطابق دلته هیشټګ به زه ورته ورکړم صحیح ده نو دغه ډول سره تاسو وایرل فار یو وایرل ویډیو ټرندینګ ویډیو صحیح ده ای آی ویډیو اسلامک ویډیو دغسې هیشټګې به ورکوئ او دلته لوکیشن ته به راشئ ستاسو د کوم هیواد اکاونټ ده مثال زما د یو کې اکاونټ ده نو لوکیشن کې زه یونایټډ کینګډم ورته لیکم او دلته په لوکیشن کې زه هماغه یونایټډ کینګډم انتخابوم ځکه زما اکاونټ د یو کې ده لاندې ګورئ ایوری ون دا به تاسو هم دغه اولنی ورته انتخاب کړئ هغې نه وروسته پرایویسي سیټینګ ده دا به تاسو دواړه آن انتخاب کړئ هغې نه لاندې ګورئ مور آپشن ده په مور آپشن کې تاسو مثال دلته وګورئ ملګرو مهم دلته تاسو وګورئ ای آی جنریټډ کانټینټ دا به تاسو آن کوئ ورته ځکه دا ویډیو موږ په ای آی کې جوړه کړې ده نو دا به تاسو حتما ورته آن کوئ چې کومه ویډیو تاسو په ای آی کې جوړه کړې وي بیا پاس کراس باندې به اوکې وکړئ کله چې کراس باندې اوکې وکړه دا ویډیو زه نه پبلش کوم اوس دلته ډرافټ باندې اوکې کوم دا ویډیو زه ډرافټ ته اچوم ولې چې کله 9 بجې یا 10 بجې سي ماخوستن نو هغه وخت کې زه دا ویډیو اپلوډ کوم ولې چې دا موږ غواړو د یو کې ویوز په واخلو نو هغه ټیم موږ دپاره مناسب ده د ټیک ټاک دپاره چې موږ دا ویډیو په 9 بجو کې شپې یا 10 بجو کې اپلوډ کړو صحیح ده نو دلته ګورئ دوه ویډیوګانې ما په ډرافټ کې پرتې دي هر وخت چې زه پبلش کوم دلته به راځم سیټینګ هر څه موږ کړي بس دلته پوسټ باندې اوکې کوم ډایرکټ به زموږ ویډیو پوسټ کیږي په مغه وخت باندې چې کوم وخت کې موږ وغواړو ویډیو پبلش کړو صحیح شو نو دغه طریقې سره تاسو یوټیوب او ټیک ټاک ته ویډیو اپلوډ کولای شئ دلته وګورئ مثال دغه اکاونټ زما د یو کې ده نو زیاتره ګورئ د دې ویوز وګورئ لوکیشن یونایټډ کینګډم د ادرز د جرمني فرانس نیدرلینډ دغه هیوادونو ویوز پرې راځي ټول انټرنیشنل دي نو اول کې اکاونټ لږ په سختۍ سره ګرو کیږي صحیح ده ویوز پرې راځي 900 800 پورې ځینې ویډیو 1000 پورې ویوز اخلي کوشش کوئ هر ورځ 2 او 3 ویډیوز اپلوډ کوئ ان شاء الله تاسو اکاونټ په اسانۍ سره په کم وخت کې ګرو شي صحیح ده ملګرو نو مکمل پروسس او طریقه مې درته وښودله د یوټیوب او د ټیک ټاک